سلام ګران لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مې یوټیوب چینل څخه. کورنیو چارو وزارت وایي لوی اختر ته کلک امنیتي تدابیر نیول شوي. د لوی اختر په رارسېدو سره د کورنیو چارو وزارت مسؤلین وایي په ټول هیواد کې یې بشپړ امنیتي تدابیر نیولي دي. دوی وایي د هیواد په لویو ښارونو کې یې ګڼ شمېر امنیتي ځواکونه او ملي پولیس د امنیت ټینګښت لپاره په ښارونو او نورو سیمو کې ځای پر ځای کړي دي. د کورنیو چارو وزیر ویلي چې امنیتي ځواکونو د جوماتونو، عیدګاو او ټولو هغو ځایونو د ساتنې لپاره د امنیت بشپړ چمتووالی نیولی چې د خلکو ګڼه ګوڼه پکې زیاته وي. نوموړي دغه راز زیاته کړه چې د اختر په ورځو کې به د دغه وزارت خدماتي ادارې لکه اطفایه، 320 روغتون او د پولیسو 119 شمېره د احتمالي پیښو مخنیوي لپاره فعال وي. پښتین وایي د پرلت زور و چې کسان مازاد شول. د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم خپل اعتراضي پرلتونه او جلسې د یوې اونۍ لپاره ځنډولې. یاد اعتراضونه د علي وزیر او د غورځنګ د دوو نورو مخکښو غړو د بندي کېدو په غبرګون کې پیل شوي وو. د غورځنګ مشر منظور پښتین ویلي د دې لپاره چې علي وزیر راخوشي شو اعتراضونه په موقت ډول دروي. د منځګړو ته ویلي اعتراضونه یې په دې علت درولي چې علي وزیر راخوشي شو، خو دا کار د یوې اونۍ لپاره کوي چې که نور ملګري یې راخوشي نشي بیرته یې پیلوي. پاکستان د المونیمي خښتو د قاچاق مخه نیول شوې. مالیه وزارت وایي په کندهار کې د سپین بولدک سرحدي ګمرک منصوبینو پرون پاکستان ته د 15 شپېته المونیمي خښتو چې ټولیز وزن یې 2.3 ټنه کېږي له قاچاق څخه مخنیوی کړی دی. یاد وزارت پر ټویټر لیکلي د سرپرست حکومت د رهبرۍ له لارښوونې سره سم له هېواده د هر ډول اوسپنه، المونیا او داسې نورو فلزاتو چې په کورنیو فابریکو کې ترې کار اخیستل کېږي صادرول یې بند کړي دي. هیبت الله وایي په افغانستان کې د کوکنارو کرکیله له نشت سره برابره شوې. د طالبانو مشر ملا هیبت الله خونزاده د لوی اختر په مناسبت د مبارکۍ پیغام کې چې پرون یکشنبه یې خپور کړی هم ویلي چې د اسلامي امارات د رغنده او ګټورو اقداماتو په نتیجه کې په دې هیواد کې د کوکنارو کرکیله له نشت سره برابره شوې او زیاتوي چې هیوادوالو د نړیوالو له مرستې او همکارۍ پرته د معیشیت نورو بدیلو کښتونو ته مخه کړې ده. خو له ازادي راډیو سره په خبرو کې یو شمېر بزګرو په ځلونو د حکومت او له نړیوالو له خوا ورسره د مرستو د نه کېدو له امله شکایتونه کړي دي. طالبانو د حکومت مرستیال ویان بلال کریمي هم د غبرګولې په 19 پر نړیوالو انتقاد وکړ چې له هغو کروندګرو سره چې پر ځمکو یې د کوکنارو له کرلو ډډه کړې هېڅ مرسته نه ده کړې. هغه ویلي چې حکومت یې د اقتصادي ستونزو له کبله په هغو سیمو کې چې د کوکنارو مخه نیول شوې لویې پروژې نشي عملي کولی او له نړیوالې ټولنې غواړي چې له کروندګرو سره د مرستې لپاره د متبادلو کارونو په برخه کې مرسته وکړي. بلنکن وایي ښایي د کرملین پر وړاندې د بغاوت پایلې څو میاشتې دوام وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلنکن وایي که څه هم داسې ښکاري چې د اوس لپاره د کرملین پر وړاندې کړکیچ کم شو، خو په وړاندې یې د وسلوال بغاوت پایلې کېدای شي څو میاشتې دوام وکړي. د امریکا د متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزیر پرون یکشنبه NBC نیوز چینل ته وویل زه فکر کوم چې موږ د روسیې په مخ کې نور درزونه لیدلی دي. موږ هر ډول نوې پوښتنې لرو چې پوتین به ورته په راتلونکو اونیو او میاشتو کې ځواب وایي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له NBC نیوز سره په جلا مرکه کې وویل چې د کرملین ستونزې په احتمالا له اوکراین سره د روسیې د یرغل په وړاندې دفاع کې مرسته وکړي. بلنکن زیاته کړه دا چې روسان پریشان او ویشل شوي دا ښایي د اوکراین پر وړاندې د دوی یرغل لا ستونزمن کړي. هغه زیاته کړه د ده په باور دا واضح ده موږ وینو چې درزونه د رابرسېره کېدو په حال کې دي. دا چې نتیجه به یې څه وي ګرانه ده چې په دې اړه څه وویل شي. افغانستان ته د بهرنیو سیلانیانو ورتګ او عواید یې ډېر شوي دي. د طالبانو حکومت د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي په تېر یوه کال کې د بهرنیو سیلانیانو د ورتګ له اړخه یې 9.5 میلیونه افغانۍ ترلاسه کړي دي. د وزارت په وینا د کورنیو سیلانیانو په شمیر کې هم د تیر کال پرتله 3 برابره ډیروالی راغلی او لامل یې د ګرځندوی برخه کې د نویو پالیسیو جوړول او د اسانتیاو برابرول په ګوته شوي. د طالبانو حکومت د رسمي شمیرو له مخې په روان کال کې لرغونو او تفریحي سیمو ته د ورغلو کورنیو سیلانیانو شمیر 26 میلیونه تنو ته رسیږي چې د تیر کال پرتله 3 برابره زیاتوالی ښیي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت پخوانی ویاند عبدالمتین قانی وایي د امنیت سربیره د ګرځندوی برخه کې د نوې پالیسي جوړول او په دې برخه کې د اسانتیاو برابرول د ګرځندوی صنعت د غوړېدو لامل شوي. له پاکستان څخه ننګرهار ته نږدې 3000 افغان کډوال راستنه شوي. د ننګرهار د رسنیو دفتر د دې ولایت د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د مسؤلینو په حواله خبر ورکړی چې په تیرو 3 میاشتو کې له پاکستانه ننګرهار ته شاوخوا 3000 افغان کډوالې کورنۍ راستنې شوي دي.
د ننګرهار د رسنیو دفتر په خبر پاڼه کې زیاته کړې هر ورځ له 30 څخه تر 20 افغان کورنۍ خپل هیواد ته راستنیږي، خو په وروستیو کې په پیژند پاڼې د اجازې ورکړې سره د دې بهیر کچه لوړه شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان حکومت ویلي افغان کډوال د کډوالۍ قانوني اسناد له لرلو پرته یوازې له پیژند پاڼو سره هم کولی شي د اختر په ورځو کې خپل هیواد ته ستان شي. د اوکراین په مرکز کیف کې میزایلي حملو مرګ ژوبل اړولې. د اوکراین چارواکي وایي هلته د جون پر 23 ماخوستن ناوخته پر یو شمېر ښارونو د روسي میزایلي حملو مرګ ژوبل اړولې. د پلازمینې کیف چارواکو ویلي د دې ښار په یوې لوړې ودانۍ د میزایلي حملې په نتیجه کې درې کسان وژل شوي او 11 نور ژوبل دي. له تیرو 14 میاشتو راهیسې چې اوکراین د روسیې تر یرغل لاندې دی، په کیف کې د ولسي هستوګنې ودانۍ په پرلا پسې توګه په نښه شوي دي. په عین وخت کې د اوکراین په دنیپور ښار کې یوې روسۍ میزایلي حملې د درو ماشومانو په شمول 11 کسان ژوبل او 4 کورونه ویجاړ کړل. بلخوا د خارکیف مهیر ایهور تریخوف پر ټلګرام لیکلی چې تر 1,000,000 زیات نفوس لرونکي د ښار کې بېګاه هغه وخت اور ولګېد کله چې یو ګیس پایپ لاین په یوه میزایلي حمله کې په نښه شو. د طالبانو د حکومت د مالیې وزارت د ډبرو د سکرو په صادراتو کې د ګمرکي محصول له کمېدو خبر ورکوي. د طالبانو تر کنټرول لاندې د بختر اژانس د راپور له مخې د وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د هېواد د صادراتو د ودې او همدارنګه د پانګوالو او سوداګرو د لا هڅونې په موخه د افغانستان اسلامي امارت د مشرتابه د حکم او د اقتصادي کمیسیون د پریکړې پر بنسټ له هېواد څخه د صادرېدونکو ډبرو سکرو په فی ټن ګمرکي محصول کې $15 او د فی ټن د ریالټي په قیمت کې $15 چې په ټوله کې $6 کې کموالی راغلی دی. د خبر پاڼې له مخې دا پریکړه د غبرګولي په 1/3 شوې او له هغې راهیسې د هېواد په ټولو ګمرکونو کې د تطبیق وړ ده. د افغانستان د ډبرو سکاره تر ډیره پاکستان ته چې د انرژۍ د تامین په برخه کې له پراخېستونکو سره مخ دی صادرېږي. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیقه وروستي خبرونه، تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونه چې زه ستاسو درنه حضور ته حاضرېږم. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.